زاتر شوه يم تر سر پاتا لو دخپل دلبر دا مناسب رحمت الله علی تاریخ چې په 2001 کې د امریکای او د 250 ملکونو د ناسا مجاهدینو باندې حمله راځي هغه اسلامي امارت دا تس نس کیږي مجاهدین زی په زی پنالي مسجدونه شهیدان کیږي د تور سرو د سرونو نه لپټی کوزیږي او نماز یې په زی شهیدان کیږي د قران به حرمتي کیږي دای راغه مجاهدینو بیا خپل ځانونه سنبال کا او په ګوټ ګوټ کې سلا اوچته کا وای مونږ به اسلام دفاع ته ودرېګو هغه مجاهدین چې تور پټکیو تړل د مناسب د تاریخ چغی والی ګوټ په ګوټ راوچت شو هغه وی چې مونږ د اسلام دفاع کو الحمدلله د 2001 نواخلی 2019 راغه امریکای خپل شکست تسلیم کا لیکن په افغانستان کې خپل ځان زینو کو ګوري دا د مجاهدینو برکت راغه لیکن کله چې د اسلام بیرغ پودریدو شو کله چې امریکای خپل شکست ومنلو چې زوزم پاکستان ته یې ماته لار راکا موټر وی ورته جوړ شو دای ورته لار ورکولا مونږ وزو برتانیا دا سخترین دشمن د اسلام دی 1857 کې ملکه وکټوریا چې دا د برتانیې او مشروه دیو تنظیم جوړ کو هغه ځان ته اله حدیث وای مونږ ورته غیر مقلدین وایو مونږ ورته نامذهب وایو مونږ ورته اله حدیث وایو دیو تنظیم جوړ کو دا تنظیم بری صغیر پاکو هند کې مخکینو ګوري دا زه د چلنج په طریقه ویم دا زه عربو تم ویم دا زه عجمو تم ویم چې دا غیر مقلدین او تنظیم دا په بری صغیر پاکو هند کې نو افغانستان کې د دې نامو نشان نو په پاکستان کې نو په هندوستان کې نو په ترکیه کې نو اسلامي ریاستونو کې چې غیر مذهب رانه نوتی دي دا د برتانیې تنصیر تنظیم چې د ملکه وکټوریا ایجادو دا غیر دنه نه کړی دي امریکای ته برتانیې پیغام راولې ګلو چې خپې مرستو کوا مرستو کېږه زه درته یو تنظیم پیدا کوم چې نوم به د اسلام وي لباس به د اسلام وي حرکات به د اسلام وي منځ کې به د اسلام بیخ کنی کوي د داعش په نوم باندې د عراق د طرف نه د شام د خوانه ابوبکر بغدادي په نوم باندې یو بیدینه زندق انسان راپورته شو هغه د اماره چغه ووله ابتدا کې د مناسب اعلان وکړو چې زه د امیرالمؤمنین د جنډې لاندې یم خو چې کله پوه شو چې شام کې را سره سلور صوبې شوې عراق کې سلور صوبې شوې شینوارو ساغه امارت ورته په خوشحالۍ ورکه د اعلان وکړو اعلان یې وکړو ملګری خو متوجه یې که نه ټول پوهېږی زما په خبرو زم ستړی یم سهار نه تر یوې پورې درس کوم مدرس فقیر یم او بیا وروسته دوه او درې بیانات وي اوس مې لږ ساعت مخکې سړوزو کې بیان وکړو څو ورځې مخکې 15 سفره مسلسل د سواد خو باچا سه محترم په ما ډېر ګران دی سیدانو زه ډېر قدر کوم بغیر د څه تعلق او سفارش نه د باچا سه محترم په یو رنګ باندې په یو زنګ باندې ما غاړه کېښوده او بغیر د څه خبرې نه دوی ته مې شرکت وکړو د ثواب په نیت ما خو ورته وی بیان نه کوم زیری مې وکړه خو دا د دوی شفقت و نو څومره طالبان او علما چې ناست دي لږ ساعت به توجه غواړم خو په شرط د دې چې پوهېږئ زما په خبرو باندې ټول پوهېږئ که نه بیا خپلې موضوع ته راځم خو نقشه درته راکاږم تاسو بوئ چې موضوع نه بهر ووتو بهر نه یم وتلې نقشه راکاږم چې د اهل بیتو دشمني چا کړې ده مخکې اوس د اهل بیتو خاندان الرسول دشمني څوک کوي نو دغه ابوبکر بغدادي د اسلام نعره ووله امارت ورته هرکلی ووي د اعلان وکړو چې باید امیر دې د قریشو نه وي امیر المؤمنین ملا محمد عمر رحمت الله علیه خو نسبن قریشی نه دی لهذا د ده بیعت قابل د قبول نه دی خروج یې وکړو یا ساتای د مسلمانانو د جماعت نه همیشه لپاره خروج خوارج وکړی دی په 37 هجری کې د سفین د جنگ نرستو د صحابو مابین خپلو کې دوه جنگونه شوي دي یو ته جنگ جمل وای بل ته جنگ سفین وای د سفین د جنگ نرستو کله چې د حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ او د امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ منځ کې جنگ بندي وشو د علی صاحب د خوانه
ابو موسی اشعری رضی اللہ تعالی عنہ ثالث ٹاکل شو او د امیر معاویہ صاحب د لخکر د طرف نه دا عمرو ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہ ثالث ٹاکل شو نو دای خپل کې دا فیصله وکړه چې د دوانو لخکرو درمیان کې به جنگ بندی وي تر کومه چې یو عادلانه فیصله نشوي دای دا فیصله وکړه او دای هر یو قبیله تورولا کله چې بنی تمیم تر ورسید بنی تمیم کې عروان می شخصو هغه وی چې تاسو د الله په فیصلو کې الله نه غیر مخلوق حکم مقرر وای هغه وی چې حکم به صرف الله وی هغه دا چې غوچتکه علی سیب چې واپس راغی چا ورته وویل چې خوارج خو بغاوت کړی دی او د خوارج بغاوت مقصد سو خوارج د صحابه میس کې جنگ بندی نه غوښته هغه وی چې د محبوب صحابه خپلو کې مشتو گریوانی تابعین او تبع تابعین شهیدان کیږي مسلمانان د یو بل گریوان ته چیدلی نن هم تاسو ګورئ چې د امارت په خلاف څوک آواز اوچتی دا هغه تر شا به د یو منافق لاس وي هغه منافقانو به پکې ګوتې وهلي هغه به پکې اور بل کړی وي سروټکو ته به پوکې ورکی دا مابین خپلو کې چې اختلافات راشي تاسو لټوئ د دې میز کې به یو منافق سرګرم وي هغه نه غواړي چې مسلمانان دې منظم شي او دا دې متحد شي علی صاحب ته چا وویل چې خوارج دا آواز اوچت کو علی صاحب ورته درې خبرې وکړي علی صاحب ورته وویل چې خبرې ټیک ته مراد یې باطل دی او درې خبرې وکړي مبارک ورته فرمایل چې خوارج تر کومې چپ وي موږ به په دی باندې حاوی یو موږ به په دی برابر یو برتری به مو وي خو چې کله خوارج دلیل وایي مناظرې میدان ته راوځي بحث او مباحثه کوي موږ به دوی ته دلیل لوړو او درېمه خبره یې دا وکړه چې کله دوی خروج وکړي د اسلام په خلاف ودرېږي علي صاحب فرمایي زه به بیا جهاد کوم مورخین هغه جهاد ساحه ذکر کوي علي صاحب په دې خوارجو باندې جنګ وکړو دا یو خوارجو سټونه یې مردار کړه دی تېنه کټ کړه او د دمشق په جامع مسجد زوړند کړه د عبرت دپاره یو همیشه دپاره چې خروج کړی دی دا خروج غیر مقلدینو کړی دی دا خروج خوارجو کړی دی هغه زمانه کې هم خوارجو کړی و دې زمانه کې هم خوارج کوي دا زه دعوی سره ویم خوله مې وړه د غټه خبره خوند نه کوي دا زه د امارت مشرانو ته په چیلنج ویم چې نن څوک اختلاف پیدا کول غواړي امارت صف ماتول غواړي اسلامي بیرغ کته کول غواړي دې رستو به د یو منافق وهابي لاسې ګورئ